مجنون بي څنګه دی علي بس دوي مخوړل کنه ما ميده بس سخت کنه کا واوچ کا بس کنه یار فدر بي زد سر ما 50 سرویو زر په لګول کنه ما دوم نه چټه نه بل تیر میرا وړي د ته مي وخه ټیک شو او خدا کم خواله را ما کنه وی مې شته وی خوړل ده بس تر تور د دواګان شکر الله دې دواګان قبول کړي ډېر بیمار وي کنه ډېر خراب نه سونه بیماری پکی اها تل وزن کو وزن دې تاوي چې وزن زیاتو ما زه تل کو دې وزن دې سمره شو ما شاء الله ما شاء الله دوا بیا کلو ته خیر سره رسیدلی ان شاء الله خا دا ګور ته سو ته ولي ته ولي واړ چې وزن زیات کی ته ته وچ مطلب وزن زیاتو ما خا خا صحیح اوس خوشاله زم د علاج سره کنه ډیر زیاته مطمئن نه ډیر زیاته او ګرځیدلی وی ډیر نه او سمره پیسې دې کولی پایو 50 سال ویو زره دې کولی وی ټیکې دې نه او زموږ د یو میچ دوی سره یو میچ دوی سره په یو میچ ته کنه څنګه دې وړل ساتور دې استعمال کړل اته ورځ سه درې سال ورځې پاس د سې وو ما کړه ما دې قسم په اتم به ذکر سره نه کول مې را نه ته وی دې سره ما کړو دا کوم بیا پس تر کوم هغه راځي زه شکر دعا کې کنه دعا دعا را ته کې کنه دعاګان خلک دې د سیدته کې دې د سید دعاګان الله دې ستاسو دعاګان قبول کړي پرون یو خزم را لمه ته ډاکټر صاحب دومره خوشې ما چې دعا مې نه خوږي کوم دعا ده تو کوم الله دې زړه ارمانونه ټول امين امين الله دې خوشاله ساته بچ ته خوشاله دا ګټه خبره ده